یوه ورځې موسی علیه السلام الله پاک نه پوښتنه وکړه چې الله څه کله عبادت ګزاره سړی تو ته سوال کوي، عبادت ګزاره سړی المنځ کوي، تهجد کوي، قرآن تلاوت کوي، صدقې کوي، ای الله څه کله عبادت ګزاره سړی تو ته سوال کوي بیا ته ورته په جواب کې څه وایې؟ نو الله ورته فرمایي چې موسی کله عبادت ګزاره سړی مو ته لاسونه چک کړي او مو نه دوا غواړي، مو ته سوال کوي، بیا زه ورته یوې پېرې وایم چې لبیک یا عبدي، ای مو بنده مو نه څه غواړې وغواړه زه تو ته حاضر یم. یوې پېرې ورته اواز کوم. بیا ورته ویې چې ای الله کله حاجي سړی تو نه سوال کوي بیا ته ورته څه وایې؟ چې څه حجونه ډېر کړي وي تو ته سوال کوي بیا ته ورته په جواب کې څه وایې؟ نو الله رب العزت ته فرمایي چې موسی کله حاجي سړی مو ته لاسونه چک کړي مو نه سوال کوي بیا زه ورته یوې پېرې وایم چې لبیک یا عبدي، ای مو بنده زه تو ته حاضر یم، ته مو نه څه غواړې وغواړه. موسی علیه السلام ورته فرمایي چې الله کله ګناهګار سړی تو نه سوال کوي بیا ته ورته څه وایې؟ الله اکبر. ګناهګار بنده کله تو نه سوال کوي بیا ته ورته په جواب کې څه وایې؟ الله ورته فرمایي چې ای موسی کله ګناهګار سړی مو ته لاسونه چک کړي، ګناهګار سړی څه وایي چې الله ای موسی زه ګناهګار ته 3 پېرې اواز کوم چې لبیک یا عبدي، لبیک یا عبدي، لبیک یا عبدي، ای مو ګناهګار بنده څه غواړې وغواړه زه تو ته حاضر یم، ای مو ګناهګار بنده وغواړه نن څه غواړې زه تو ته حاضر یم. الله پاک ګناهګار ته 3 پېرې اواز کوي چې مو بنده مو نه وغواړه. عبادت ګزارې سړي ته الله یوې پېرې اواز کوي، حاجي صاحب ته الله یوې پېرې اواز کوي، ګناهګار ته الله 3 پېرې اواز کوي، ای مو بنده ته مو نه څه غواړې زه یې ټول سوالونه پوره کړم. عزتمندو ګناهګار نه نفرت نه کوم. دا نه یو چې فلانی ګناه کوي فلانی ګناه کوي، نه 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 نه، په دنیا کې ګناهګار خلک ډیر دي. الله پاک ته محبوب خلک هغه دي چې ګناه وکړي ګناه نه بعد فورا توبه وباسي، توبه الله ته ډېره خوان ورکوي. ګناهګار ته د حقارت په نظر سره نه ګورو. داسې نه وي چې هغه خپل ګناهونه الله پاک ته په خپلو اوښکو باندې وینځلي وي او زه هم هغسې د ګناه شک پکوم. هغه کیدای شي الله ورته ټول ګناهونه معاف کړي وي. نبی علیه السلام حدیث ته ما اسر من استغفر وان عاد فی اليوم 70 مره. ای د مو بندګانو که تاسې 80 پېرې ګناه وکړې، روزانه 80 پېرې ګناه وکړې، بیا 80 پېرې توبه وباسئ، بیا 80 پېرې ګناه وکړې، بیا 80 پېرې توبه وباسئ، ای مو بندګانو زه تاسې ګناهونو ته نه ګورم، زه تاسې توبې ته ګورم. توبه الله ته خوان ورکوي. ته الله ته اواز کوه والله الله تو ته اواز کوي. او یا کولی بت ته وزونه کړي یا صنم یا صنم یا صنم یا صنم، او یا کولی بت عبادت یې کړو، غلطۍ کې ویلو بې سوچه سمجه، توجه یې نه وه، سوچ یې نه و، غلطن کې ویلو چې یا صمد، الله اکبر، یا الله صفتونه منسي یا صمد، څنګه یې صمد نه ویلو الله ورته یې لبیک یا عبدي، ای مو ګناهګار بنده څه وایه. فرشتې ورته چې الله ټول عمر یې بت ته وزونه وکړو، غلطۍ کې تو نه ما واخیستله، غلط شولو، غلط خبر نه ده، پوه نه ده، غلطۍ کې تو نه ما واخیستله. الله ورته څه فرمایي چې فرشتو ټول عمر یې بت ته وزونه وکړو، هغه جواب ویر نه کو، که مو جواب نه و ویر کړه نو مو دې بت کې بیا فرق څه پاتې شولو؟ ځاونه خاموش وه، الله اکبر، چې ځا خاموش وه بیا صمد د صنم کې فرق څه ده؟ صنم خو شو ته اوازونه نه کوي، صمد اوازونه کوي. الله اکبر. الله پاک د اویاو کولو ګناهګار ته اواز کړه. خیر ده الله په توبې کې ضد نه کوي، الله د مخلوق په شان نه ده. الله دا نه وایي چې پرون د غلا کوله اوس توبه باسې، نه نه، الله دا نه وایي
ته پرون د شراب څښلو نن توبه باسې؟ نه، الله ضد نه کوي. پرون د که ګناه کوله خیر ده، نن الله ته توبه وباسه. نن تو ګناه الله په توبې سره معاف کوي که نه؟ ته الله ته زړه سره توبه وباسه. ته خپل ځان ته وګوره. عزتمند د ګناه نه توبه. کوم سړی ګناه کوي توبه وباسي، دا داسې لکه سره ګناه کوي نه. کله الله معاف کوي بیا زه ولې ورسره ضد کوم؟ زه ولې د هغه ګناه نه نفرت کوم؟